دوه نظمونه ویم یو ډمه نظم ویم یوه بله موقع راکړه دغه دوه نظمونه همدغه ویمه صحیح ده سمه ده چې قسم مې دې په خدای وینن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه قسم مې دې په خدای وینن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که منت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي سایل صاحب کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکه منه زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکه بس ته لږ انتظار وکه او په ما اعتبار وکه که په ما د اعتبار نه وي یو رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله که په ما د اعتبار نه وي او رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم مننه سایل صاحب ډېره مننه ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم سایل صاحب که ته دا ضمانت ناخلې او ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلې او ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم پوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ذموار دی هر سړی درته تیار دی زه د دین نه بقلار شو د قصې نه بقلار شو ضمانت نه بقلار شو د منت نه بقلار شو چې پتوت شوه نو ونه شوه باسط ناظم بنتا ته ډالۍ چې پتوت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې دا درمان زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بېګا مې ډمه ولیدله ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو به ګډېدله عبید صاحب دا کلام تاسو ته ډالۍ چې بېګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو به ګډېدله نری شونډې پاڼې ښکلی مخې یو کتابو د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به رو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چا شراب اوسکل نشه شو چا د چرسو لوګی راښ که زه هم محفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروتم ما وی دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیات څادرې شلیږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یریږي یا خو ډېره د کمسله نه حیا شته نه شرمیږي زه لا دغه سوچ کې پروتم چې مې شړنګ د پانزیب واورېد چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما
سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمیږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یېرېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نشم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دای وې او مسکی شوه او نری اوښکې یې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته اخیره کې یو نظم باسط ناظم په غوښتنه باندې هغوی ته ډالۍ کوم چې ژوندون لوبه د شطرنج ده ژوندون لوبه د شطرنج ده ما او تا پکې مهري یو ته د خپل باچا غلام یې زه د خپل باچا غلام یم ژوندون لوبه د شطرنج د ما او تا پکې مهري یو څوک مو یو طرف ته بیایي څوک مو بل طرف ته بیایي د باچا څوکیداري ده ما او تا ورته ولاړ یو ته د خپل باچا غلام یې زه د خپل باچا غلام یم کله ته راوړاندې کېږي کله زه در وړاندې کېږم یا به سر له تا نه لویږي یا به سر له ما نه لویږي د بیګم باچا قصه ده د ازل نه تر ابده داسې کېږي داسې کېږي د بیګم باچا قصه ده او زمونږ په سر تودېږي او زمونږ په سر سړېږي سایل صاحب چې مو توخم د نسلونو د تود جنگ په جرنده دل شي یو باچا شي او بل غل شي ډېره ډېره مننه